Assalamu alaikum. Starting with the great name of Allah, who is Rahman Rahim, who is the King of Kings. امید لرم تاسو به ښه وخت صحت به مو ښه تېرېږي. پرون موږ یو فارټ کې دا کور کړی دا تھرډ فارټ دی د اناټمي ان فزیولوژي فرست یونټ تھرډ فارټ دی. کاپریپلیکس هم په تېر شوي ویډیو کې بیان کړی و. اوس چې دی اوس به موږ خپل چې کوم لوور ریسپایریټري ټریک دی، برونکای د برونکیولز دی، الویولای دی، دې طرف ته به موږ فارورډ کېږو. نو نننۍ لیکچر کې به موږ انشاءالله برونکای، برونکیولز، الویولای ډسکس کوو. Each bronchus carry air from trachea and about level up fifth thoracic vertebrae to the lungs. هر یو برانکس چې کوم دی دا زموږ سره څه کوي؟ برانکس موږ تاسو ته ویلي وو چې کله هم زموږ سره دا ټریکیا ډیوایډ شي په ټو پارټس باندې، یو لیفټ برانکس او رایټ برانکس، دا زموږ سره څه کوي؟ هر یو برانکس، لیفټ رایټ برانکس، هر یو دواړه زموږ سره څه کوي؟ د ټریکیا نه ایر اخلي او چرته وړي، لنګس ته وړي. په کوم ځای کې باندې اخلي؟ نو فیفت thoracic vertebra باندې. اوس ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ چې ټریکیا په کوم ځای کې باندې ډیویژن شوی دی؟ نو دا په فیفت thoracic vertebra باندې دی ډیویژن شوی دی، لیفټ او رایټ برانکس ته. In lung, bronchi continue to divide into smaller and smaller bronchi until they divide into smallest branches called bronchioles. په لنګس کې چې کوم دی زموږ سره برونکای کنټینیوسلی دغه شانتې د ډیویژن شوی دی د وړۍ نه وړو برونکای ته، او بیا دا برونکای چې دی دا نورم ډیوایډ شوي دي سمال وړو برانچز ته چې هغې ته موږ برونکیولز وایو. مخکې را روان دي انشاءالله هغې کې به ډسکس کړو. رایټ سټوډنټ دا سلاید الټه دی. سمپلی یاد ساتئ چې رایټ چې کوم رایټ او لیفټ برانکس یې ورکړي دي. نو رایټ برانکس چې کوم دی، رایټ برانکس وایډر دین right bronchus wider, shorter and more vertical than left. دا wider چې دا left چې right چې کوم lungs دی دا زموږ سره داسې کولام دی او د vertical دی، مطلب داسې ښکته دی ډېر د په نسبت د left باندې 2.5 centimeter long. After entering the lungs at hilum 3 branches, smaller tubules. اوس ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ چې دا رایټ برانکس چې کوم دی دا زموږ سره وایډر هم دی او دغه دی دا ورټیکل هم سیوا دی، ورټیکلي هم سیوا دی. د دې لمبایي چې دی 2.5 سینټیمیټر ده او په دې کوم ځای کې باندې چې د لنګس ته دا برانکس انټر شوی دی، دې ته څه وایي؟ دې ته هایلم وایي. برانکس پې ورته انټر شوی دی او چې کوم ارټریز او وین چې کوم انټر شوي دي هغه زموږ سره په دغه کوم پوینټ باندې چې انټر شوي دغه ته هایلم وایي. بس لیفټ برانکس about 15 centimeter long. After entering the lung at the hilum 2 centimeter 2 bronchus. خو دې کې یو پوینټ په دې رایټ کې یاد ساتئ چې کوم سیکنډ کې زموږ سره هایلم باندې دا برانکس دننه شوی دی، دلته زموږ سره 3 برانچز دي، هغه سمالر ټیبیول دي. او په کوم لیفټ کې چې کوم زموږ سره کوم سیکنډ باندې برانکس دننه شوی دی هایلم، په دغه کې زموږ سره 2 برانچز دي، سمالر ټیبیول. ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ چې پر رایټ باندې چې کوم د هایلم دی په هغې زموږ سره 3 برانچز موجود دي او لیفټ چې کوم هایلم برانچز دي هغې کې زموږ سره 2 سمالر ټیبیول موجود دي. دا سټرکچر یې ورکړی دی چې زموږ سره لیرنګس دی او بیا پسې ښکته راکړو چې ټریکیا ده. ټریکیا بیا چې په کوم سیکنډ کې ډیوایډ شوي دلته پرایمري برانکس دی، لیفټ او رایټ برانکس دی. دغه بیا چې د دې اخوا چې دا کوم فردر دا ډیوایډ شوي دا سیکنډري برانچز دي او سیکنډري برونکای ورته هم ویل، سیکنډري برانکس او سیکنډري برونکای ورته هم ویلی شو. دغې نه لاندې بیا چې دا وړه شاخونه تاسو دا کوم د دې مثال داسې دی لکه لایک ا ټري. دا سټی چې ده دا سټی زموږ سره څه ده؟ ټریکیا ده. بیا چې د دې دا لږ غټ خاښونه د دې نه داسې جدا شوي دي، نو دا 2 خاښونه دا پرایمري برونکای ده. بیا چې دا خاښونه لږ کچي بره تېغې کړی دي دا زموږ سره څه دي؟ سیکنډري برونکای ده. د دې نه لاندې چې بیا داسې نري څانګې تللي دي دا ټرشري برونکای ده او د دې دا پاڼې چې کوم دي دا څه دي؟ برونکیولز دي. د دې اگزامپل نه تاسو ایزیلی دا یادولی شئ. او دغه شانتې پلمونري وینز دي، پلمونري وین سره اټیچ زموږ سره الویولر ډکس دا راوتي دي د الویولای نه، او الویولای کې زموږ سره څه کېږي؟ ګیسز ایکسچینج کېږي. اوس مخکې را روان دی چې کوم انټرنل ګیسز ایکسچینج دی، ایکسټرنل ګیسز ایکسچینج دی. موږ په فرست یونټ په فرست پارټ کې موږ هغه ډسکس کړي. برونکای اینډ برونکیول. پرایمري برونکای سپلای ایچ لنګز. دا پرایمري چې کوم برونکای د ما تاسو ته چې کوم وویل هغه پرایمري برونکای زموږ سره څه دی؟ دا هر یو لنګس ته سپلای کړی. سیکنډري برونکای سپلای ایچ لوب اف د لنګس 3 right and 2 left. سیکنډري برونکای چې کوم دی، سیکنډري برونکای چې کوم د پرایمري برونکای نور ډیوایډ شوی ده هغه سیکنډري برونکای وایي. سیکنډري برونکای زموږ سره د هر یو لوب ته د لنګس هر یو لوب ته دا سپلای کوي. 3 لوب زموږ سره په رایټ باندې، 2 لوب په لیفټ باندې دي. دا ولې په رایټ باندې 3 دي او ولې په لیفټ باندې
2 دي. نو په رایټ باندې دې زموږ سره او ټوله ایریا کور کړې ده او په لیفټ باندې زموږ سره په دغه سیګن کې هارت موجود دی. نو د هارت په وجه دغه سیګن کې زموږ سره 2 لوبس دي، دوه خانې دي پکې. ټرشري برونکای سپلای ایچ برونکو پلمونري سیګمنټ او ټرشري چې کوم برونکای ده چې کوم زموږ سره سیکنډري بیا ډیوایډ شوی ده ټرشري ته. نو ټرشري برونکای زموږ سره برونکو پلمونري مطلب دا پلمونري وین او دغه تسکي سپلای کوي. ریپیټډ برانچینګ called bronchioles from a bronchial tree. اوس د دغه برونکای چې کوم د ټرشري برونکای نه بیا زموږ سره بیا نورم دا ډیوایډ شوی د برونکیولز ته چې بیا موږ دغه بیا لاندې برونکیل ټری. د برونکیل ټری مطلب دغه پاڼې چې کوم ما تاسو ته څنګه اگزامپل درکړی دغه برونکیل د ټری زموږ سره څه شي د پاڼې دي. مخکې را روان دي، مخکې به ډسکس کوو. دغه برونکای دا یو برونکای رااله برونکای، سیکنډ برونکای، لوبر برونکی. مطلب دا دی چې موږ پرایمري ویل کنه. پرایمري چرته پرایمري زموږ سره صرف ډیویژن یو شو لیفټ او رائټ. بیا سیکنډ چې کوم برونکای او به سیکنډري هغه زموږ سره چلو شو لوب ته دغه وکی چې کوم لنګز دي د لوب هغه ته سپلای کوي. او چې کوم ټرشري برونکای دغه سیګمنټل مطلب چې کوم سیګمنټ دی سپلای ایر ټو سنگل برونکو پلمونري سیګمنټ چې کوم برونکو پلمونري مطلب پلمونري وین او پلمونري ارټری چې کوم دی هغه ځکه ته سپلای کوي او دغه رائټ او لیفټ لنګز دي. نو سوپیریور چې کوم رائټ سایډ دی نه پاره کې د لوبس نومونه دي. یو سوپیریور دی، میډل دی، انفیریور دی. سوپیریور ورته میډل مینس ته وي، انفیریور لاندې دی وي. او په لیفټ لنګز کې زموږ سره 2 لوبس وي، یو سوپیریور دی او یو سوپیریور لوبر دی او بل زموږ سره انفیریور لوبر دی. ام سی کیوز د فاریا ساتي چې ام سی کیوز کې رائټ لوب زموږ سره سوري 3 دی او دا غي سوپیریور انفیریور میډل انفیریور او لیفټ زموږ سره سوپیریور او انفیریور لوب دی. برونکیولز و زموږ سره برونکیولز برونکای ټرشري برونکای زموږ سره ټرمینل برونکیولز مطلب دا ټرشري چې کوم دا زموږ سره برونکیولز و زموږ سره برونکیولز ختمي ټرمینل ټرمینیشن څه ته ختمېدل د برونکیولز زموږ سره ختم شي ریسپایریټري برونکیولز شي. Then its most delicate branches of bronchial tree deliver air to the exchange surface of lungs. اوس دا چې کوم ریسپایریټري برونکیولز د زموږ سره نری بالکل نری برانچز وي. په دې کې زموږ سره څه کیږي د نری برانچز وي د برونکیال ټری او د زموږ سره څه کوي اکسیجن ایکسچینج کوي. په لنګز کې د اکسیجن ایکسچینج کیږي. اوس دې ځګین کې په دې سټرکچر کې ورکړي دا ټرمینل برونکیول دی. دا ټرمینل برونکیول نو پر ټرمینل نه لاندې زموږ سره کوم ریسپایریټري برونکیول شروع شي په دې کې زموږ سره څه کیږي د ګیسز ایکسچینج کیږي. صحیح شو. او بیا زموږ سره دغه الویولای چې کوم ځای د بلډ او د اکسیجن ایکسچینج کیږي. مخکې روان دي. blood and nerve supply right in left brachial arteries. اوس blood او nerve supply مطلب چې کوم موږ د الویولر او د چې کوم برونکای او برونکیولز ډسکس کوو نو دې کې د بلډ څوک سپلای کوي د کوم نرو سپلای شوی نو رائټ او لیفټ بریکیل چې کوم ارټریز دي چې کوم زموږ سره په هاند کې چې کوم موجود دي دا بریکیل ارټریز دي نو دا زموږ سره چلته تللی دي لنګز ته د دې برونکیول او برونکای ته دي دغه شی دي برونکیل وینز سوري ये ब्रैकियल नहीं ये ब्रोंकियल है राइट एंड लेफ्ट ब्रोंकियल आर्टरीज دي چې کوم برونکیول دي د رائټ او لیفټ ارټریز تللی دي برونکیل وین ورته تللی سمپاثیټک اند پیراسمپاثیټک نرو د ویګس نرو پیراسمپاثیټک اند برونکو کنسترکشن اند سمپاثیټک برونکو ډایلیشن. او سمپاثیټک خو ما تاسو ته ویلو چې سمپاثیټک څه شی سټیمولیشن دی او پیراسمپاثیټک چې دی نو هغه زموږ سره سدي هغه دغه دی د سمپاثیټک چې دی نو هغه سټیمولیشن کوي پیراسمپاثیټک زموږ سره ډایلیشن کوي. زموږ سره ویګس چې کوم نرو دی پیراسمپاثیټک هغه زموږ سره څه کوي سوري دلته فینومینا چینج د پیراسمپاثیټک زموږ سره څه کوي هغه زموږ سره برونکو کنسترکشن کوي مطلب لنګز چې دي هغه را کنسترکټ کوي هغه داسې بندوي او سمپاثیټک چې کوم دي هغه زموږ سره برونکو ډایلیشن کوي. نو سمپل یاد ساتئ چې سمپاثیټک او پیراسمپاثیټک نرو سپلای شوی د نرو ویګس نرو چې کوم پیراسمپاثیټک دي پیراسمپاثیټک د برونکو کنسترکشن کوي مطلب د برونکای د لنګز زموږ سره څه کوي کنسترکټ کوي یا چې کوم برونکیولز دي یا الویولای داسې کوي کنسترکټ کوي او سمپاثیټک چې کوم نرو دی هغه زموږ سره برونکو ډایلیشن کوي مطلب ډایلیټ کوي کولاوهي. Respiratory bronchiole and alveoli lobule the blind end of respiratory tract. زموږ سره چې کوم دا لوبیولز دي مطلب دا لوبس چې کوم دي دا زموږ سره څه شي دي د respiratory tract ending they consist of respiratory bronchiole alveolar ducts and alveoli. اوس زموږ سره په دې لوبیولز کې زموږ سره څه دي دا چې کوم لوبس دي په دې کې زموږ سره respiratory bronchioles دي alveolar ducts دي او alveoli دي. alveolar ducts نه دي alveoli نه داسې تاسو د دلته ښکاري چې دا alveolar sac دي او د دې دا چې کوم زیړ شانتي دا خړ شان کلر چې ښکاري دا alveolar sac دي alveolar تیلی دي داسې alveolar غوټي دا غوټي چې ښکاري دا alveolar sac دي او د دې کې چې دا اورنج کلر داسې ټریک وته دا alveolar duct دي. صحیح شو. respiratory and
bronchioles and alveoli. Alveoli resemble a bunch of grapes. So, alveoli چې کوم نه دا داسې ده لکه د انګور هغه غونچه نه د هغې په شانتې ده. الویولای د ام سی کیوز د ام سی کیوز کې دا هم راتلی شي چې الویولای د څه په شانتې ښکاري، نو تاسو دا یاد ساتئ bunch of grapes مطلب دا چې د انګور د انګوري په شانتې ښکاري. an adult lung contain approximately 500 million alveoli. او ام سی کیوز کې مونږ دا هم لیدلی چې adult په لنګ کې څومره الویولای موجود وي، نو 500 میلیون alveoli د adult په لنګ کې موجود وي. made of one layer of epithelial tissues and contain a rich network of capillaries. alveoli او په bronchioles کې د alveoli او bronchioles زموږ سره د epithelial tissues نه جوړ دي، په دې کې زموږ سره څه شی capillaries network ډېر زیات موجود دي. capillaries allow oxygen and carbon dioxide to be exchanged between blood and lungs. اوس زموږ سره د کیفیلریز څخه ولې دلته کیفیلریز موجود دي؟ کیفیلریز د دې لپاره موجود دي چې د اکسیجن او د کاربن ډای اکساید د بلډ او د لنګز په منځ کې څه کوي؟ ایکسچینج کوي، د دې په منځ کې متبادله کوي. که اکسیجن بلډ ته ځي نو کاربن ډای اکساید به لنګز طرف ته راځي. ټیک شو، دا د کیفیلریز کار دی. inner surface of alveoli are covered with fatty substances called surfactant. د alveoli د دننه طرف چې کوم دی دا زموږ سره څه دا کور کړی دی یو پیټي سبستانسز، مطلب دا چې د فیټس چې کوم سبستانسز دي هغه کور کړی دی، چربي والا یو سبستانس کور کړی دی، هغه ته سرفیکټنټ وایي. او سرفیکټنټ کار دا دی چې دا لنګز او د الویولای د کولیپسینګ مطلب دا دی دا د بالکل مونږ چې وایي پوسې چې پوس شي، نو دا لنګز د پوس کېدو نه او د چې کوم الویولای دی دا د بالکل د شرینکینګ نه بچ کوي. دا شرینکینګ مطلب دا موږ په پښتو کې پوس وایي چې یاره کینی مړاو شي. نو ام سی کیوز کې یاد ساتئ چې په الویولای په انر سایډ باندې زموږ سره سرفیکټنټ موجود دي. سرفیکټنټ کار دا دی چې دا د لنګز او د الویولای د کولیپسینګ نه بچ کوي. respiratory bronchiole and alveoli function. What's the respiratory bronchioles او د alveoli function سره external respiration. external respiration څه کوي؟ بهر طرف ته چې کوم respiration کیږي مطلب دا دی inhalation او exhalation. external respiration defense against microbes. At this level there is no ciliated epithelium, goblet cell and mucus. was دلته چې دی نو د مایکروب اگینست وس مایکروبس چې کوم دي مایکرو ارګانیزم چې کوم دي دا غینه دلته زموږ سره څنګه بچاو کیږي؟ نو په دې لیول باندې زموږ سره نه اپیثیلیوم سیلز موجود دي، نه گابلت سیلز موجود دي، نه میوکس دي. ناو there is loose network of connective tissues with macrophages. او دلته چې دی نو دلته زموږ سره د کنیکټیو ټیشوز او د کنیکټیو ټیشوز چې کوم نیټورک دی هغه زموږ سره کمزوری وي. د میکروفیجز د پاره میکروفیج څه ته میکروفیج چې کوم کیلینګ کیږي د بیکټیریا نو هغه ته ځای میکروفیج. دلته زموږ سره په دی الویولر کې او برونکیول کې زموږ سره د میکروفیجز نیټورک ډیر زیات کم وي. while alveoli and alveolar duct have single layer of squamous epithelial cells and warming and humidifying. اوس په برونکیول کې زموږ سره نشته د گابلټس او سیلیټډ epithelium cells خو پکې نشته لري، خو په الویولای کې وایي کچارته وګورئ نو الویولای او الویولر duct کې زموږ سره single squamous epithelium cells موجود دي چې هغه زموږ سره کوي او دا ایر څه کوي؟ هیومیډیفای کوي، نمودار کوي او ګرموي. ان ام سی کیوز د پاره یاد ساتئ چې زموږ سره برونکیولز کې سیلیټډ اپیثیلیوم او گابلت سیلز او میوکس نه موجود، خو او د میکروفیجز نیټورک پکې ډیر زیات لوز وي. خو په الویولر ډاکټس کې او الویولای کې زموږ سره لیر سنگل لیر موجود دي سکوامس اپیثیلیل سیلز. په ام سی کیوز کې زیات تر دا راځي چې په الویولای او الویولر ډاکټس کې کم لیر موجود دي، نو سنگل لیر اف سکوامس اپیثیلیل سیلز د ام سی کیوز د پاره یاد ساتئ. Lower respiratory tract. What's lower respiratory tract? Lungs. Division of bronchi and alveoli are found in the organ called lungs. What's زموږ سره bronchi چې کوم division شوی دی، alveoli چې کوم تقسیم شوی دی، دا زموږ سره چرته موجود دي؟ دا په یو organ کې موجود دي چې هغه ته موږ lungs وایي. They are cone shaped and are mainly divided in. اوس زموږ سره دا د کون شیپ په ام سی کیوز کې راتلی شي چې د لنګز شیپ څنګه دی، دا کون شیپ دی او دا زموږ سره مینلی ډیوایډ شوی دي. د لوبس ته ډیوایډ شوی دي چې په رائټ باندې 3 لوبس دي او په لیفټ باندې 2 لوبس دي. دا وګورئ لوبس باندې تاسو د شي لوبس باندې انسرکل شوی دي، فرست لوب اینڈ سیکنډ لوب اینڈ تھرد. په رائټ کې وګورئ دا وګوره فرست او سیکنډ لوب او په دې وګورئ فرست سیکنډ تھرد لوب. Lower respiratory tract lungs. Right lungs have 3 section or lobes, superior, middle and inferior. دا موږ مخکې ویل چې right lungs کې زموږ سره 3 lobes وي یا 3 section وي، superior, middle and inferior. بره مینس او ښکته. left lungs کې زموږ سره 2 lobes وي، superior او inferior. left lungs زموږ سره smaller وي ځکه چې هلته زموږ سره heart موجود وي، په left side باندې زموږ سره heart موجود وي، نو هغې د وجې زموږ سره left lungs چې دی هغه smaller وي. په MCQs کې دا راتلی شي چې هغه کم lungs دی چې هغه زموږ سره smaller وي. MCQs دپاره یاد ساتئ چې left lungs زموږ سره smaller وي ځکه چې هلته heart موجود وي. gross anatomy of gross anatomy مطلب دا چې یار مونږ په خپل سترګو لیدای شو هغه anatomy ته وایي. base apex scapula costal surface cardiac notch.
اوس د دې د بنیاد د بیس چې کوم دی د اپیکس دا سر ته وایي او بیس بنیاد ته په کوم چې کوم یخ هغې ته بیس وایي او اپیکس سر ته وایي. دا کوسټل سرفیس دا کوسټل چې مطلب دا کوسټل چې کوم مسلز دي دغه سرفیس کارډیک نوچ پکې موجود دی. کارډیک نوچ څه ته وایي چې کوم ځای کې هغه هارت طرف ته لنګز داسې دننه تللی دی هغې ته کارډیک نوچ وایي. oblique and horizontal pressure in the right lungs result in through loops. اوس اوبلیک دې ځای کې تاسو لیدلی شئ دا یو داسې ښکته چې راغلی دی په دې لنګز کې دا وګورئ دا یو بالکل هاریزنټل تللی دی مطلب داسې سیده ودرېد لکه د پیجز کې کرښې لیدلي هغه کرښې زموږ سره څه دي هاریزنټل پریشر دی هاریزنټل داسې لارې وتلي. اوبلیک بیا داسې لږ راشي لږ شانتې کرب چې کته کړی دی کته چې دا راکوږ شوی دی دا اوبلیک پریشر دی. نو په رائټ لنګز کې زموږ سره اوبلیک او هوریزنټل پریشر وي. ام سی کیوز لپاره دا هم یاد ساتئ چې په رائټ کې زموږ سره اوبلیک او هوریزنټل دواړه پریشر وي او اوبلیک پریشر اونلی ان د لیفت او صرف زموږ سره اوبلیک دا ښکته چې راښکته راغلی د کوم کراس غونته کې چې ښکته راغلی دا پریشر زموږ سره صرف په لیفت لنګز کې موجود وي. ام سی کیوز لپاره دواړه امپورټنټ دي چې زموږ سره په رائټ لنګز کې کم پریشر موجود وي نو اوبلیک او هوریزنټل دواړه موجود وي او اوبلیک پریشر صرف او صرف زموږ سره په لیفت لنګز کې موجود وي او ټول لوبز وي پکې. دا موږ الریډي ډسکس کړو چې رائټ لنګز کې ټو پریشرز وي اوبلیک او هوریزنټل پریشر وي پکې 3 لوبز وي پکې انټیریور بارډر سټریټ interrupted by larger heavier 60 gram 600 gram 700 gram shorter border. اوس زموږ سره چې کوم د رائټ لنګز دی په دې کې زموږ سره 2 فیشرز دي او 3 لوبز دي پکې انټیریور چې د مخې د چې کوم بارډر دی دا زموږ سره بالکل سټریټ دی او لارجر دی لارجر مطلب هیوی دی هیویر څه ته وایي دروند ته وایي لارجر غټ دی او هیویر دی څومره پورې دروند دی دا د چیسن واخله تر 700 ګرام پورې دا زموږ سره لو هاییر دی. Left lungs, one pressure, two loops, anterior border cardiac notch, smaller, lighter, longer, narrower. اوس زموږ سره چې کوم د لیفت لنګز دی نو لیفت لنګز کې زموږ سره 2 لوبز دي او 1 پریشر دی یو انټیریور بارډر د مخې ته چې کوم بارډر دی په دې کې زموږ سره شی کارډیک نوچ دی هغه کارډیک په کوم ځای کې د لنګز طرف ته راننوتی دی هغه لنګز یې داسې راتاو کړی دی نو هغه ته کارډیک نوچ ورته وایي. دغه ځای کې زموږ سره سمالر دی وړوکی دی لایټر دی مطلب سپک دی او دغه لنګز چې دی دغه زموږ سره داسې نیروینګ تنګه ده نیرور دی داسې تنګه ده او لونګر ده مطلب داسې اوږده ده خو تنګه ده او د دې دا چې کوم دی دا شارټ د خو براډر ده داسې کولاو ده. دا چې کوي لنګز پلیورا ان پلیورال کیویټي اوس د دې لنګز د بره چې کوم کاورینګ شوی دی دغه پلیورا ده او pleural cavity مطلب دا دنه چې کوم لنګز په کوم ځای کې موجود دي دا pleural cavity ده. each lungs enclosed in the membrane are sac called pleura. هر یو لنګز د باره زموږ سره کورینګ شوی دی یو ممبرین چې هغې ته څه وایي هغې ته سیک ورته هم وایي او پلیورا ورته هم وایي. پلیورا کنسیسټ اف 2 لیر پلیورا کې زموږ سره 2 لیر دي یو ویسرل پلیورا ده او یو پیرایټل پلیورا ده. نو اوس دا ویسرل به زموږ سره چاته اټیچ وي دا به زموږ سره لنګز ته اټیچ وي او پیرایټل چې کوم پلیورا ده هغه زموږ سره اټیچ وي د چیسټ وال ته د چیسټ وال چې کوم دی دا ریبز وغیرہ چې دا دې ته دا اټیچ وي نو دا څه شی دا پیرایټل اوس که ام سی کیوز کې راشي چې ویسرل پلیورا څه شی دا زموږ سره لنګز ته اټیچ وي او پیرایټل پلیورا زموږ سره چیسټ وال ته اټیچ وي. pleural space cavity area between two layers is filled with thin layer of pleural fluid that lubricate membrane and prevent friction as lungs expand during breathing. اوس pleural space دی په دې cavity چې کوم ویسرل دی او ویسرل پلیورا ده او پیرایټل پلیورا ده د دې په منځ کې یو سپیس دی چې هغې ته موږ پلیورل کیویټي وایو یا ورته پلیورل سپیس وایو. په دې دوو لیرز په منځ کې زموږ سره داسې تین لیر دی وړوکی شانتې لیر نری لیر دی چې هغې کې زموږ سره پلیورل فلویډ موجود دی چې دا د ممبرین لوبریکیټ ساتي مطلب غوړې ساتي او دا څه کوي دا غوړ ساتي چې فریکشن ونه شي کېږي دا لنګز د چې کله بریدینګ کېږي ایکسپینډ شي دا لنګز وپړسېږي نو هغه ټایم کې دا پلیورل فلویډ چې کوم دی دا ممبرین مخکې نه ورته داسې غوړې ساتي چې ونه شو کېږي. both lungs along with heart and major vessel are دواړه لنګز ته چې کوم دی زموږ سره د هارت د ویسلز راغلي وي located in the thoracic cavity کې زموږ سره دا located دي. alveolar ducts in alveoli was alveolar ducts the alveoli passage in at alveolar sac اوس زموږ سره passage چې کوم دی په اخره کې زموږ سره څه شی دی د alveolar sac دی alveolar هغه دانې دي. each lungs has 500 million alveoli هر یو لنګز کې زموږ سره 500 million alveoli دي. alveoli سری دا وړه د دانې چې ښکاري دغه alveoli دي نو هر یو لنګز کې زموږ سره 500 million پورې alveoli دي. هر یو alveolar ducts چې کوم دی alveolar ducts او alveoli
الویولای چې د پیسج نه چې کله بهر ته وځي نو الویولر سیک موجود دي. د دې پیسج نه د لارې نه چې کله ښکته شي نو داسې د انګورو په شانتې دانې پرتې وي، هغې ته څه وایي الویولای ورته وایي. او په هر یو لنګ کې د 500 میلیون پورې الویولای وي. ګیو لنګ سپانجي اپیرنس، دا څه ورکوي، دا د لنګس د سپنج اپیرنس ورکوي. سپنج څه ته وایي؟ سپنج هم لیدلی وي داسې هغه داسې دانې شوي ټوله او داسې بره د لنګس ته خپل یو شیپ یې ورته ورکړی وي. دا وګورئ دا سپنج اپیرنس دی که نه، دا وګورئ. Alveoli, respiratory bronchial branch into multiple alveolar ducts. اوس دا برونکیولز چې کوم موږ ویلو چې کوم برونکای پرایمري او سیکنډري او ټرشري، دا چې کوم دي دا اوس زموږ سره نور دا ډیوایډ شوي دي چېرته الویولر ډکټس ته ډیوایډ شوي دي. Alveolar ducts end and grape like a cluster alveolar sac or lobule. Each grapes is equal to alveolus. اوس زموږ سره دغه الویولر ډکټس په اخر کې زموږ سره د انګور په شانتي ګریپس په شانتي کلستر داسې غونچاوي او په هغې کې زموږ سره شي الویولر سیک. هغه هر یو هغې کې زموږ سره شي هر یو الویولر سیک مطلب هر یوه دانه زموږ سره شي الویولس دی. سمپل یاد کړئ چې د الویولر ډکټس چې کله په اخر کې ختمیږي نو دې نه داسې اخر کې داسې غونچه وتي د انګور په شانتي، او په دې هر دانې ته سوي دي هر دانې ته الویولر سیک ورته یا لوبیول ورته وایي، او هر یو دانه زموږ سره شي الویولای ده. الویولای thin walled. د الویولای چې کوم لیر دي کوم والی دي هغه زموږ سره thin دي. Surrounded by capillary bed fed by a pulmonary arteriole and collected by pulmonary venule. اوس زموږ سره دې ته د دې الویولای سره غیر چاپیره څه شي د کیپیلري دي تاو شي، پلمونري آرټري دي تاو شوی ده او پلمونري وین دي تاو شوی ده. نو سټوډنټ اسی جست تاسو د نالج لپاره چې پلمونري آرټریز څه شي دي او پلمونري وین څه شي دي. پلمونري آرټري چې دا د هارت نه بلډ راوړي، ډي اکسیجنیټډ بلډ راوړي، او دا پلمونري وین زموږ سره واپس اکسیجنیټډ بلډ لی د پلمونري وین په ذریعه سره هارت طرف ته. Site of gas exchange by sample diffusion. وزم سره دا gas exchange زموږ سره چې د diffusion process په ذریعه سره کې diffusion څه ته وایي چې کله یو څیز د higher concentration نه lower concentration ته راځي، مطلب دا دی چې پیپ کې د خلک اوبه راتړي نو اوبه راته ټینکۍ جوړوي نو بیا په خپله باندې ښکته راځي، نو دا بره نه چې ښکته راځي دا څه شی دی؟ دا diffusion process دی. From heart deoxygenated blood flows over the alveolus fed by the oxygen arteriole, pick up oxygen, and the oxygenated blood leaves the alveolus by the venule او بیا د سره هارت. اوس د هارت نه څه شي ډي اکسیجنیټډ بلډ. تاسو ته ما ویل سمپل فینومینا زده کړئ چې د هارت نه پلمونري آرټري چې دا هغه ډي اکسیجنیټډ بلډ راوړي کوم طرف ته؟ الویولس طرف ته، او د الویولس کې ډي اکسیجنیټډ بلډ پرېږدي او اکسیجن واخلي، او چې کوم د وینیولز دي چې کوم د الویولس چې کوم وینیولز دي د هارت طرف ته شي اکسیجنیټډ بلډ روان کی، اکسیجن روان کی بلډ طرف ته او وینیول پرېږدي. cell type of the alveoli. بس په alveoli کې زموږ سره کم type of cells موجود دي. type 1 alveolar cells. وس type 1 alveolar cells دي simple squamous cells where gas exchange occur. وس د دې two types دي چې د alveoli د cells کنسکیوز کې راشي چې د alveoli cells so types دي، two types دي. type 1 alveolar cells کې زموږ سره simple squamous cells موجود دي چې هغه کې زموږ سره gas exchange occur کیږي، gas exchange کیږي، اکسیجن ان کیږي بلډ ته دغه کېږي، د کاربن ډای اکساید د بلډ نه اوټ کېږي. ټایپ 2 الویولر سیلز سیپټل سیلز. ټایپ 2 الویولر سیلز ته سیپټل سیلز هم وایي. پری سرفیس هیز مایکروویلای. دې کې زموږ سره پری سرفیس مطلب خالي ځای زموږ سره او هغې کې زموږ سره چې مایکروویلای موجود. سیکریټ الویولر فلویډ کنټینینګ سرفیکټنټ الویولر ډاکټ سیلز. اوس دا ام سی کیوز د پاره یاد ساتئ چې چارته راشي چې په الویولر سیلز کې کم ټایپ کې زموږ سره ګیس ایکسچینج اکر کېږي، نو په ټایپ 1 الویولر سیلز کې زموږ سره ګیس ایکسچینج اکر کېږي، او ټایپ 2 الویولر سیلز هغې ته سیپټلز نوم وایي. هغې کې زموږ سره داسې فری سپیس وي، په هغې کې مایکروویلای موجود وي، او مایکروویلای څه کوي؟ الویولر فلویډ سیکریټ کوي چې کوم زموږ سره چې په هغې کې سرفیکټنټ موجود وي. سرفیکټنټ ما تاسو ته مخکې وویل چې هغه زموږ سره څه کوي؟ لنګز او الویولای د کولیپسینګ نه بچ کوي، او دغه سرفیکټنټ بیا ځي الویولر ډاکټس ته. وانډرینګ مایکروفیجز ریموو ډیبریس. او دلته چې کوم دی مایکروفیجز دی فلویډ دا فلویډ زموږ سره څه کوي؟ مایکروفیجز هم بهر ته څه کوي؟ مایکروفیجز مطلب چې کوم ډیبریس پارټیکل کوم خطرناک پارټیکل هغه څه کوي؟ انګلف کوي، هغه خوري او ختموي. Arterial supply of the lungs. Lungs those come artery راغلي. Bronchial artery arise from the systemic circulation and supply lungs and associated tissues.
اوس دا برونکیل ارټریز دې ته مطلب دا دی چې ارټری اوس دې ته لنګس ته کوم ارټریز دي چې هغه ته بلډ سپلای کوي. نو برونکیل ارټریز چې هغه سره د سیستمیک چې کوم د سیستمیک سرکولیشن دی د دین راوتی دي د دین راوتی ایرایز د دین راوتی دي او چرته سپلای کوي لنګس ته سپلای کوي د لنګس کې چې کوم ټیشوز دي هغه ته سپلای کوي. لیفت برونکیل ارټری ایرایز فرام descending thoracic aorta and right bronchial arise from third posterior intercostal artery. اوس ام سی کیوز د پاره اساته چې لیفت چې کوم برونکیل ارټری د هغه راوتی د descending thoracic aorta نه د aorta چې کوم دی د descending part نه راوتی د لیفت برونکیل ارټری او رائټ برونکیل ارټری چې کوم دا زم سره د third posterior intercostal artery نه راوتی د ام سی کیوز پوینټ اف ویو سره یاد ساتئ چې برونکیل ارټری د کوم descending thoracic aorta نه راوتی او رائټ برونکیل ارټری زم سره راوتی د third posterior intercostal artery نه راوتی ده. respiratory system lungs volume and lungs capacity اوس په lungs کې څونه مقدار سره په څونه والیوم سره څونه مقدار سره په دې کې ګیس راجمع کېدای شي او په څونه کیپاسيټي سره نو اوس دا موږ مخکې وایو. lungs volume is also called respiratory volume. lungs volume ته respiratory volume هم وایي دا هم ام سی کیوز لپاره ذهن کې یاد ساتئ چې lung volume ته respiratory volume ورته هم وایي. lung volume is amount of air in the lungs can inhale or exhale during different phase of breathing. لنګ والیوم څه ته وایي؟ اوس لنګ والیوم څه ته وایي؟ لنګ والیوم دې ته وایي چې څونه اماونټ اف ایر څومره مقدار کې د هوا لنګس طرف ته لنګس طرف ته دننه کېږي او لنګس نه بیرته بهر کېږي په ډیفرنٹ د بریثینګ په ډیفرنٹ فیزز کې. ډیفرنٹ فیز دي ټو فیز دي ایکسیلیشن انهیلیشن. یو انهیلیشن او په یو ایکسیلیشن کې چې څومره ایر دننه بهر کېږي هغه څه شی لنګ والیوم دی. لنګ والیوم از میجر بای سپایرومټري. نو ام سی کیوز کې راغلي چې لنګ والیوم څه ته وایي؟ نو لنګ والیوم هلته definition ورکړی چې the amount of air lungs can inhale or exhale during different phases of breathing that is the what نو دا lung volume شو. او lung volume اوس موږ په څه سره معیار کوو؟ ام سی کیوز کې زیات تر دا راځي چې lungs volume موږ په څه سره معیار کوو؟ دا په spirometry سره موږ معیار کوو. The volume of air tend to vary with age, gender, body size and physical fitness. اوس دا volume چې کوم دی د air دا volume دا زموږ سره ډیپند کوي په ایج باندې ډیپند کوي په جندر باندې ډیپند کوي په باډي په سایز او په فزیکل فټنس باندې ډیپند کوي. اثلیټس سیکشوالي هاو هایر لنګ والیوم چې کوم اډلټس دي هغه عموما زموږ سره د لنګ والیوم سوي سیوا وي. lung volume disease can change lung volume. داسې disease دي داسې بیماریان دي چې هغه زموږ سره د lung volume change کولی شي. restrictive disease like fibrosis decrease lung volume. اوس فیبروسس کې زموږ سره داسې کار کوي کنه اسې جنرال تاسو د نالج د لپاره وایم چې په دې کې زموږ سره د میوکس بالکل سټک شي او سخت شي او بیا د هغې نه د لنګس کنسټرکشن وشي نو په هغې د وجې نه د ګیس ایکسچینج نه کېږي. پلمونري فیبروسس آی تھنک چې ورته وایي. نو ریستریکټیو ډیزیز دي چې لایک هغه کې په پروسس ورکړي چې هغه سم سره د لنګس والیوم څخه ډیکریز کوي. ابسترکټیو ډیزیز لایک سی او پی ډي کرونیک ابسترکټیو پلمونري ډیزیز چې کوم دی دا شو. انکریز ریزیډوال والیوم چې کوم ریزیډوال چې کوم نارمل والیوم دی هغه سم سره څه کوي؟ کموي. لنګ والیوم ار د بیسیک بیلډینګ بلاک فار د لنګ کیپاسټیز. اوس لنګ والیوم چې کوم دی دا زموږ سره لنګ کې چې څونه والیوم راځي نو دا زموږ سره څه شي لنګ والیوم زموږ سره بنیادی بیلډینګ بلاکس دی د لنګ کیپاسټیز لپاره. لنګس کې چې څونه مقدار سره ایر پکار وي نو هغې لپاره لنګ والیوم بیسیک بیلډینګ بلاک دی. که فرض کړه نه میلاویږي نو لنګس به زموږ سره څه شي نقصان طرف ته ځي. types of lung volume was the lung volume types دي چې دا څونه types of lung volume دي. ان شاء الله سټوډنټ کوشش دی چې په دې کې به موږ ان شاء الله دا کور کوو. Types of lung volume. Lung volume are the basic measurement of air movement in and out of the lungs. Lung volume زموږ سره شی basic measurement په دې باندې موږ ناپ کوو بنیادی په دې باندې موږ ناپ کوو چې air زموږ سره څه کېږي air movement کېږي دننه air ځي او بهر ته air ځي د lungs په دې باندې موږ څه کوو lung volume موږ څه کوو ناپ کوو معیار کوي. There are four main types. The lung volume زموږ سره four types دي. په MCQs کې must دا تپوس کوي دا په وایوا کې تپوس کولی شي او دغه کې تپوس کولی شي د MCQs کې راغلی شي چې د lung volume زموږ سره څو types دي نو د دې four types دي. صحیح ده. او lung volume څه ته وایي چې څونه amount of air دننه ځي او څونه amount of air بهر ته راوځي. inhalation exhalation کې چې څونه amount air دننه ځي او بهر ته راځي نو دا دغه څه lung volume ورته وایي. tidal volume اوس چې کوم نارمل چې کله موږ tidal volume اسې دا جنرالي ایکسپلین کوم چې تاسو ذهن کې یعنی tidal volume څه ته وایي چې کله زموږ سره خلک نارمل ساه اخلي دا څه دی tidal volume دی. نارمل چیز بغیر څه زور نه او بغیر څه چې کوم نارمل ساه اخلي هغه tidal volume دی. inspiratory reserve volume هغه چې سړی غټ ساه واخلي
غټ ساه واخلي داسې غټ ساه واخلي او ایکسپایریټري ریزرو والیوم دا دی چې کله سړی غټ ساه بیرته پرېږدي دا ایکسپایریټري ریزرو والیوم دی او ریزیجوال والیوم چې په څونه اماونټ اف ایر پاتې کېږي د ایکسپایریشن نه هغې ته ریزیجوال والیوم ورته وایي. اوس دا فردر مخکې را روان دي مخکې ډسکس کړي چې ټایډل والیوم څومره وي انسپایریټري ریزرو والیوم څومره وي مخکې به ډسکس کړي وي. ټایډل والیوم د اماونټ اف ایر انهیلډ اور ایکسهیلډ ډیورینګ نارمل کوایټ بریثینګ دا ما تاسو ته وویلو چې ټایډل والیوم چې کله انسان په نارمل حالت کې چې کله انسان ساه پرېږدي او ساه اخلي بس بغیر زر زر یا ډېر سلو سلو چې کوم نارمل والیوم دی هغه ټایډل دی ټایډل دی چې هغې کې سړی نارمل په قلار قلار ساه اخلي نو دا به څومره ساه اخلي 500 ملي لیټر ان هیلثي ایډلټ هیلثي ایډلټ به څومره ساه اخلي ام سی کیوز کې دا راتلی شي ټایډل والیوم هم پکې راتلی شي ټایډل والیوم څومره وي زیاتر چې ما لیدلي دي ټایډل والیوم وي څومره وي نو ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ چې 500 ام ایل وي. Explanation: every breath you can take at rest moves this much air. هر یو بریث چې کله ته اخلي نو دا ایر څه کېږي زیات موو کېږي سپلای اکسیجن ټو باډي اینډ ریموو کاربن ډای اکساید زموږ سره دا ایر موو کېږي که نه ایر موو کېږي کاربن ډای اکساید بهر ته د باډۍ نه راوځي اکسیجن دننه ځي. Types of inspiratory reserve volume: the maximum volume of air that can be inhaled forcefully after normal inspiration. The normal inspiration نه بعد چې کله ته forcefully په زور سره څه شی ساه واخلي نو هغې ته څه inspiratory reserve volume وایي. Students دا یاد ساتئ چې inspiratory reserve volume کې څه کوي inspiration دی inhalation دی چې forcefully inhalation وکړي نو هغې ته څه respiratory reserve volume ورته وایي او په دې کې 300 ml 3000 ml 3000 ملي لیټر ایر دننه ځي. Explanation: used when you take a deep breath like before exercising or singing. د اگزامپل یې ورکړی دی ایکسپلینیشن یې ورکړی دی چې کله وایي ته غټ ساه واخلي غټ ساه خلک کله اخلي کله چې څوک منډه وهي نو غټ ساه واخلي غټ ساه واخلي او یا چې څوک سینګینګ کوي نو هغه غټ ساه اخلي. shows the extra capacity of lungs above the normal breathing. او زموږ سره دا extra capacity زیات مقدار سره زموږ سره ایر راغی نو په لنګس کې به زموږ سره بیا زیات کیپیسټي سره ایر موجود وي په نسبت د نارمل. expiratory reserve volume دا سټوډنټ چې کله انسان فورسفولي ایر د باډۍ نه اوټ کې اکزیلیشن وکړي نو هغه به څومره کوي هغه به زموږ سره 1100 ml وي. ایکسپلینیشن یې ورکړی دی after breathing out normally you can still push out more air. اوس چې کله د نارمل بریثینګ نه علاوه چې کله انسان څه وکړي په فورسفولي ایر بهر ته وباسي again it's why expiratory reserve volume important for clearing the lungs of used air. اوس هم سره important داخله expiratory reserve volume د دې لپاره important دی چې یاره انسان څه وکړي چې کوم ویسټ چې کوم used air وي هغه څه کوي بهر ته وباسي. ټیک شو سټوډنټ دا یاد ساتئ. Residual volume: the volume of air that remain in the lungs after the most forceful exhalation. Residual volume هغه دی چې کله فورسفول اکزیلیشن وکړي انسان فورسفولي اکزیلیشن وکړي ساه بهر ته وباسي نو د هغې نه څونه اماونټ اف ایر په لنګس کې پاتې شي هغې ته څه وایي ریزیجوال والیوم ورته وایي. ویلیو اوس څونه والیوم چې فورسفول اکزیلیشن د بعد به څونه والیوم پاتې کېږي نو 1200 ml زموږ سره پاتې کېږي. ایکسپلینیشن: prevent lung collapse. دا ریزیجوال والیوم ولې پاتې کېږي په لنګس کې ولې دومره ایر پاتې کېږي د دې لپاره پاتې کېږي چې لنګس چېرته پوس نشي لنګس کولیپس نشي لنګس شرینک نشي can not be measured directly by spirometry. اوس دا ډایرکټلی موږ نشو میجر کولی په سپایرومتري باندې سپایرومتري باندې موږ څه کوو لنګس والیوم میجر کوو نو دا موږ ډایرکټلی نشو میجر کولی. maintain continuous gas exchange between breath. او دا د دې لپاره پاتې کېږي دا ګیس چې ګیسز ایکسچینج برقرار وساتلی شي چې کله ساه انسان اخلي او ساه پرېږدي نو څه چې د هغې په منځ کې د ګیسز ایکسچینج برقرار وي. ټیک شو سټوډنټ ام سی کیوز دپاره دا ویلیوز ډېر زیات امپارټنټ دي یاد ساتئ. دغه ام سی کیوز کې تپوس کولی شي فورسفول اکزیلیشن نه بعد چې کوم ایر پاتې کېږي هغې ته څه وایي ریزیجوال والیوم ورته وایي. ریزیجوال والیوم څومره اماونټ کې وي نو 1200 ml کې وي او د څه لپاره کېږي نو چې لنګس کولیپس نشي او دا موږ ډایرکټلی نشو میجر کولی په سپایرومتري باندې د دې لپاره دا ګیس پاتې کېږي ریزیجوال پاتې کېږي چې ګیسز ایکسچینج برقرار وساتلی شي. دغه سپایرومتري ده دا تاسو لیدلی شئ دا بیا تاسو ځان له په ډیټیل باندې وګورئ دغه باره یو ډسکس کړو چې ټایټل څومره دی اوس یې دلته ورکړی دی ټوټل لنګس کیپیسټي چې کوم ده وایټل کیپیسټي د دې ټولو کیپیسټي سره د دې درې واړو ټایډل او ایکسپایریټري دا درې واړه چې دي نو د دې 4800 ملي لیټر ده او 1200 ملي لیټر زموږ سره ریزیجوال ده. نو ام سی کیوز کې راتلی شي چې ټوټل لنګ کیپیسټي څونه ده نو 6000 ml ده او وایټل لنګس کیپیسټي ورکړي نو 4000 ml ده او ریزیجوال والیوم 1200 ml ده. دا په ام سی کیوز کې زیات ده راځي. lung capacity lung capacity بس دا وشو. lung capacities are formed by two or more lungs volume. lungs capacity زموږ سره څه دوه یا د دوه نه زیات د دوه lungs یا د دوه نه زیات ټایم موږ والیوم معلومولی شو. lung capacities are formed by two or more lungs volume. lung capacity چې کوم دی دا زموږ سره په دوه lungs کې د دې والیوم موږ معلومولی شو د دوه نه زیات ټایم. there are more four main lungs capacities.
was the مسار چې کوم د four lungs capacities the four lungs capacity inspiratory expiratory residual او دا اوس موږ ویل کنه دا lung capacity provide a complete picture of pulmonary function lung capacity چې کله زموږ سره lungs کې air موجود وي نو دې سوی lung capacity وته lung capacity موږ ته سوی lung capacity کله په air په lungs کې موجود وي نو موږ ته سره راغی موږ ته د pulmonary function چې کوم pulmonary exhalation inhalation کې چې کوم gases exchange کې هغه موږ ته complete picture راغی they help in diagnose and monitoring of respiratory disorder lung capacity موږ ته دا راغی چې یاره موږ د دینه disease څه کو disease دی موږ diagnose کولای شو او respiratory disorder ته هم موږ معلومولای شو respiratory disorder موږ مانیټر کولای شو آیا زموږ سره دا complicated phase کې دي که normal phase کې دي که نه دا abnormal phase کې دي نو دا موږ د څه شي د lung capacity چې څومره amount of air زموږ سره موجود دي په lungs کې نو دغه نه موږ different disease diagnose کولای شو values vary with age sex height and physical fitness دا lung capacity چې کوم lung capacity چې کوم lungs چې کوم capacity د هغه سره ډیپند کوي په ایج باندې په سیکس باندې میل فیمیل باندې هایټ چې کوم دا په لوړوالي او فزیکل فټنس باندې دا ډیپند کوي athlete usually have higher lung capacity چې کوم lungs adults چې کوم دي هغه کې زموږ سره شي د lungs capacity سیوا وي types of lungs capacity was lungs capacity دا مخکې هم ویل خو دا lungs capacity types دي اوس که MCQs کې راشي چې د lung capacity so types دي نو د دې زموږ سره four main lungs the four main types دي inspiratory capacity मतलब IC ورکړی نو inspiratory capacity functional residual capacity او vital capacity او total lung capacity نو یو ورکړی inspiratory capacity خو مونږ هم ویل خو بیا هم مونږ به کوو چې هغه کې زموږ سره normal چې کوم فانس او inspiratory چې کوم forceful چې کوم exhalation inhalation او inspiratory چې کوم forceful inhalation او forceful exhalation خو further مخکې بیا ډسکس شوي دي inspiratory capacity definition the maximum amount of air that can be inspired after normal expiration اوس چې څومره زیات چې normal expiration وشي normally carbon dioxide out شي او د هغې د وجې نه چې کوم normally څونه amount of air دننه ځي نو هغې ته inspiratory capacity student confuse کېدو ته ضرورت نشته دی د دې چې څونه amount of air exhale شي دا چې څونه د هغې نه بعد چې څونه زیات amount کې air دننه ځي هغې ته څه inspiratory capacity وایي فارموله چې کوم دا tidal volume plus inspiratory reserve volume نو tidal volume او respiratory 500 tidal volume او 3000 نو 3500 ml دا inspiratory forceful چې کوم inhalation او هغې ته موږ څه وایو هغې زموږ سره 3000 ml او tidal volume زموږ سره دا 500 ml نو دا فارموله ده چې څونه مطلب چې څونه یو اکسلیشن د هغې نه بعد چې څونه ایر دننه ځي هغې ته څه inspiratory capacity وایي نو د دې فارموله ده فارمولې سره یاد ساتئ چې inspiratory capacity که چېرته راغلی نو tidal volume plus inspiratory reserve volume دا دواړه ویلیوز چې پټ کړي نو د دې زموږ سره inspiratory capacity راشي explanation shows how much air a person can draw into the lungs after breathing out normally اوس د دې نام ته دا راښیي چې څونه زیات ایر زموږ سره یو کس lungs ته لیږي د normal breathing نه بعد useful for understanding the strength of inspiration او دا د دې لپاره موږ د دې لپاره د inspiratory capacity د دې لپاره ګوري چې موږ پته ولګي چې څونه amount of air lungs ته ځي آیا صحیح inspiration کیږي نه کیږي ټیک شو دې باندې موږ دا پته لګو functional residual capacity definition یې ورکړی دی the volume of air remaining in the lungs after normal expiration was functional هغه موږ چې کوم ووایو چې residual چې کوم volume وکنه بس دا وایي functional definition یې ورکړی دی چې څونه amount of air د expiration نه بعد پاتې کیږي هغې ته څه وایي functional residual capacity ورته وایي FRC ورته وایي FRC د تسیز یاد ساتئ اکثر د شارټ ټرم یې ورکړی د هغې نه بیا وایي دا د دې څه مطلب دی نو دا یاد ساتئ functional residual capacity او د دې volume د دې فارموله ده expiratory reserve volume او residual volume the expiratory reserve volume residual volume 1200 او 1100 زموږ سره expiratory reserve volume دواړه چې پلس کې نو زموږ سره 2300 ml شو explanation یې ورکړی act is a reserve of air for gas exchange between breath دا د دې لپاره پاتې کېږي دا ایر ما تاسو ته مخکې ویل چې ایر د دې لپاره پاتې کېږي چې gas exchange برقرار وساتي keep alveoli open and prevent large fluctuation in oxygen and carbon dioxide level دا د دې لپاره پاتې کېږي چې د alveoli open وساتي چې زموږ سره چېرته fluctuation رانه شي fluctuation مطلب دا چې زموږ سره oxygen سیوا نه شي په alveoli کې carbon dioxide مقدار سیوا نه شي د هغې د وجې دپاره دا ګیس ریزرو پاتې کېږي چې alveoli open وي نو زموږ سره ډایرکټ exchange به کېږي د oxygen او د carbon dioxide types of lungs capacity three چې کوم دی vital capacity the maximum amount of air a person can exhale after maximum inhalation اوس وایي که نه چې څونه زیات مقدار کې چې کله انسان exhalation وکړي د exhalation نه بعد زیات مقدار کې څونه inhalation کوي هغې ته څه وایي چې څونه زیات مقدار کې inhalation کولی شي هغې ته څه وایي vital capacity simple student confuse کېږئ مه چې څونه amount کې air
انسان اکسهیل کې بهر ته وباسي، د هغې نه بعد چې انسان څومره زیات مقدار کې انهیلیشن کولی شي، هغې ته څه وایي؟ وایټل کیپیسټي وایي. آر وی چې کوم د انسپایریټري ریزرو والیوم پلس ټایډل والیوم پلس ایکسپایریټري ریزرو والیوم، دا درې واړه چې کمباین کړي نو 4600 ML ته راځي. ایکسپلینیشن انډیکیټر اف لنګ strength and health، دا وایټل کیپیسټي موږ ته دا راښیي چې یاره د لنګ strength لنګس طاقت برابر دی، هیلتي دي که نه دي، ډیزیز وغیره خو نشته دی. ډیکریز ان ریسټرکټیو لنګ ډیزیز، اوس چې کله انسان ته داسې ډیزیز راشي، پلمونري فایبروسس ورته وشي، ما چې تاسو ته مخکې وویل چې د انسان دا میوکس چې کوم موجود دی دا نه داسې سره سټیک شي او دا داسې سخت هارډ شي، نو د هغې د وجې نه کنسټرکشن وشي او کنسټرکشن د وجې نه زموږ سره څه وشي، بیا لنګس چې دي هغه زموږ سره پراپر انسپایریشن او ایکسپایریشن نشي کولی. کامنلی measure during pulmonary function test او دا من commonly measure کوو په څه pulmonary چې کوم function test دی په هغې کې commonly موږ څه کوو؟ measure کوو total lung capacity. اوس TLC ورکړی total lung capacity the total volume of air in the lungs can hold after maximum inspiration. او زموږ سره سړی غټس واخلي نو څونه مقدار کې زموږ سره په ټوټل لنګس کې څونه مقدار سره ایر راځي. سوري، انسان چې کله وایي ساه واخلي نو د انسان په دې لنګس کې څونه مقدار سره ټوټل ایر راځي، نو هغې ته څه وایي؟ ټوټل لنګ کیپیسټي وایي. فارمولا دا انسپایریټري ریزرو والیوم دی، ټایډل والیوم دی، ایکسپایریټري ریزرو والیوم دی او ریزیچوال چې کوم دی دا ټول والیوم چې کمباین کړي نو 5800 ml راځي او 5800 ml دی ورکړي دي، خو انسپایریټري ریزرو والیوم او انسپایریټري ټایډل والیوم 500 ml او سوري تاسو دوباره وګورئ دا ویلیو خو 6000 ml ورکړی خو تاسو بیا کاونټ کوئ ځان ته او ټوټل ویلیوز بیرته یاد ساتئ. ایکسپلینیشن represent the full capacity of lungs، دا موږ ته دا راښیي چې full capacity آیا په فل مقدار سره لنګس کې ایر موجود دی که نه. reduce in restrictive disease increase in obstructive disease، او زموږ سره restrictive چې کوم ډیزیز دی، چې کوم ډیزیز راشي په لنګس کې لکه سوفیډي شو، پلمونري فایبروسس شو، چې دا وشي په لنګس کې نو د دې د وجې نه زموږ سره بیا څه کېږي؟ obstruction سیوا کېږي او obstruction د وجې نه ما تاسو ته ویل چې کنسټرکشن وشي، د obstruction د وجې نه زموږ سره بیا لنګس کې ټوټل چې لنګ کم کیپیسټي دا هغه زموږ سره ریډیوس کېږي، کمیږي. values یې ورکړي دي، دا structure دی، دا موږ already discuss کړو. respiratory system mechanism of breathing. اوس mechanism of breathing ساه خلک څنګه اخلي؟ cycle of breathing. The average respiratory rate is to 12 to 15 breath per minute. No 12 to 15 هم دا او 12 to 20 هم دا MCQs کې کچر دا ورکړي نو 12 to 20 او یا 12 to 15 نو سلاید مطابق 12 to 15 صحیح دی، خو کچر دا 12 to 15 نو 12 to 20 نو هغه به ټیکي average چې کوم دی د respiratory adult، دا د adult د پاره د adult به دومره ساه اخلي. each breath consists of 3 phases inspiration expiration and pause. موږ مخکې ویل هر یو phase چې کوم دی د هر یو breath چې کوم دی په هغې کې زموږ سره 3 phases. انسان چې کله ساه واخلي ساه پرېږدي او ساه هلته پاتې شي یا ساه لږ بند کړي نو دا څه شی دا یو phase شو. نو MCQs کې راتلی شي چې په یو phase کې یا په یو breath کې څو phase وي؟ نو 3 phases به وي پکې. The visceral pleura cover the lungs and the parietal pleura lines the inside of the chest wall and diaphragm. اوس دا visceral چې کوم pleura ده ما تاسو ته ویل viscera چې چېرته هم راته نو it means that چې دا څه شي دا د organ خبره کوي، نو visceral pleura زموږ سره څه کړی دي؟ دا lungs یې cover کړي دي او parietal چې کوم pleura ده، parietal مطلب outside چې کوم د lung نه دي هغې زموږ سره chest wall یې cover کړي دي او diaphragm چې دی diaphragm څه ته وایي؟ diaphragm دا یو داسې membrane دی چې دا زموږ سره چېرته موجود دی؟ دا د beneath the lungs موجود دی او lungs په دې باندې څه دي؟ د lungs basement په دې باندې پروت دی. a thin layer of pleural fluid lies between them. او په دې کې زموږ سره د pleura په between کې چې کوم pleural space دی هغې کې زموږ سره pleural fluid دي چې هغې ما تاسو ته ویل چې په هغې کې surfactant release کېږي. surfactant کار دا دی چې lungs د collapsing نه بچ کوي او دا pleural fluid یو کار دا دی چې هغه pleura چې دی نو دا lubricant ساتي چې دا د expanding یا د expansion په دوران کې دا rupture نشي. cycle of breathing depends on changes in pressure and volume in the thoracic cavity. breathing زموږ سره depend کوي په changes pressure سره چې کوم changes راځي او pressure سره چې کوم changes راځي دا زموږ سره depend کوي په changes باندې چې کوم pressure سره د volume په pressure سره راځي. په thoracic cavity باندې زیات pressure ولویږي نو هلته breathing بیا سیوا کېږي. since air flow from an area of higher pressure to an area of lower pressure ما تاسو ته ویل چې څه کېږي؟
since air ما تاسو ته مخکې وویل چې دا ډیفیوژن پروسس کیږي د هایر کنسنټریشن نه چرته ځي ایر لوور کنسنټریشن ته ځي نو څه کیږي د هاي پریشر نه راځي لوور پریشر ته چینجینګ د پریشر انساید د لنګز ډیټرمین د ډایرکشن اف فلو دا پریشر چې کوم دی انساید لنګز کې د دې دا ډایرکشن چینج کیږي د ایر فلو. Inspiration. This process require energy, so inspiration is active. Was inspiration the बारे زمسر energy ضرورت دی نو inspiration زمسر active process دی. MCQs کې راتلم شي چې inspire هغه کوم process چې هغه د لپاره energy require وي او هغه active دی نو inspiration. The diaphragm contract and moves downward. was دا diaphragm څه شي دا زمسر contract شي دا راغون شي او چرته لاړ شي ښکته طرف ته لاړ شي. The external intercostal muscle contract lifting the rib cage upward and outward. was the څه وشي دا external چې کوم intercostal muscle دی دا زمسر contract شي او دا rib cage زموږ سره rib cage پورته راشي پورته طرف ته راشي بهر طرف ته راشي as the diaphragm and rib cage move the thoracic cavity expand چې کله زموږ سره diaphragm او rib cage move شي نو thoracic cavity زموږ سره چرته expand شي کولاو شي. Inspiration. This causes in the lungs to expand. په دې کې د inspiration د وجې نه څه کېږي lungs open کېږي lung expand کېږي کولاویږي. Alveolar pressure drops. Alveolar pressure زموږ سره drop شي become lower than atmospheric pressure. چې کله inspiration وشي نو lungs کولاو شي alveolar چې کوم pressure دی هغه drop شي. alveolar pressure drop شي نو هلته gas exchange وشي. alveolar نه راوځي carbon dioxide دی بهر شي leaves you inside دا چې کله بیا exhalation کېږي نو carbon dioxide outside لاړ شي residual volume پاتې شي د هغې کې زموږ سره څه وشي alveoli ته د oxygen flow وشي. Airflow into the lungs to equalize the pressure and the process of inspiration is complete. Airflow چې کوم دا زموږ سره lungs ته وشي نو هلته pressure equalize کېږي چې کله انسان څه شي complete inspiration complete ساه واخلي نو هلته زموږ سره څه شي په lungs کې air equalize شي دا pressure equalize شي. At rest inspiration last part 2 second. MCQs د پاره ستې چې resting condition کې inspiration د سونه time د پاره دا پاتې کېږي د 2 second د پاره دا پاتې کېږي. Expiration. No energy is needed, so expiration is phasio process. expiration چې دی دا زموږ سره اکټیو نه دی دا زموږ سره فیسیو پروسس مطلب دا چې دې لپاره انرژي ضرورت نشته بس په خپل چې انسپایریشن وشي ډایرکټ څه کېږي expiration پکې کېږي. diaphragm relax and moves upward. دا diaphragm اول راغونډ شو کنه نو اوس دا زموږ سره بیرته خور شو او بیرته راغی دی upward بر طرف ته راغی دی. external intercostal muscle relax allowing the rib cage to move downward and inward. اوس زموږ سره دا external چې کوم intercostal muscle دی دا زموږ سره relax شو او دا rib cage چرته rib cage بیرته ښکته لاړ او the muscle چې دننه طرف ته لاړ. As the diaphragm and rib cage return to their resting position the thoracic cavity gets smaller. اوس زموږ سره څه شي diaphragm او rib cage چې بیرته خپل resting position په کوم ځای کې باندې موجود دی هغه طرف ته لاړ شي هغه position ته لاړ شي thoracic cavity زموږ سره راتنګ شي. as smaller as lung volume decrease pressure inside the lungs rise. اوس چې lungs volume زموږ سره څه شي lungs volume کم شي lungs راسي راتنګ شي نو څه شي دا pressure زموږ سره په lungs کې سیوا شي او دا شانتي expiration بهر طرف ته شي. air flow out of respiratory tract due to the higher pressure inside the lungs compared to outside and hence the process of expiration complete. air flow زموږ سره respiratory tract باندې زموږ سره د ایر فلو زموږ سره respiratory tract باندې کېږي د څه د وجې نه چې زموږ سره په لنګس کې پریشر سیوا شي د څه د وجې نه چې انټرکاسټل مسل هم پکې ښکته پریشر واچوه هلته نو د ډایفرام بیرته راغی خپل پوزیشن ته نو لنګس پریشر سیوا شو نو څه وشي بیا دا ایر بهر آوټساید ته لاړ شي نو ایکسپایریشن زموږ سره کمپلیټ شي. at rate expiration last part 3 seconds. MCQs دپاره یې ساتئ چې inspiration د 2 seconds دپاره وي او expiration د 3 seconds دپاره وي. expiration air flow of the respiratory tract due to دا خو صحیح شو. students دې ځای کې نه پورې بس زموږ چپټر کمپلیټ شو دا سټرکچر ورکړی دا انهیلیشن دپاره ایکسپینشن کېږي بیا د دې دا بیرته ریلیکسیشن کېږي. نو سټوډنټس دا لیکچر چې زموږ سره فسټ یونټ د اناټمي ان فزیالوجي کمپلیټ شو. فردر څه کنفیوژن وي که څه کوېسچنز وي د دې ریګارډ نو تاسو کمنټ سیکشنز کې هم کولی شئ زموږ د واتساپ کمیونټي کې هم تاسو کوېسچن ریز کولی شئ. اینډ تھینک یو دا تاسو د خپل فرینډ سره شیر کړئ. and thank you for watching me and listening me.